محبت خو بندگی شور دغه فلم ریکارډینګ ډیر زیات پته زی روان دغه فلم کمپلیټ هم شو او چون کې د وسه فورې دغه فلم پته ونه لګی دا ډیر کوتون کو په ماین کې دغه سوالات راځي هغه غوښتنه کوي نونن به د محبت بندگی شور دغه پاولې سو خبرې کو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو خو ګرانو پښتنو د نیو ویډیو سره یو ځل بیا تاسو بدرانه خدمت کې زیر محبت خو بندگی شو د نادر خان په ډایرکشن کې دغه فلم چې سکرپټ رائټر سید تاکالی دغه فلم چې په دغه فلم کې حاجی ګل صدرا ممتازیب شیناز ورسره د ویلن رول کې نه مخلص ډیر زیات د یو سمپل او د یو ښه کاس سره دغه راغونډه شوې او دغه فلم جوړ شوی دی خو دغه فلم ډیر ټایم وشو چې اول دا خبره کېده چې یار د اګست په میاشت کې به لګي او د اګست نه پس هم دغه فلم پته ونه لګېده او نه د اګست په میاشتو کې دغه فلم څه اته پته ولګېده اوس صرف دغه یو خبر را رسېدلې دغه یو اطلاع را رسېدلې ده چې دغه فلم هم په دې اکتوبر په میاشت کې به ریلیز کېږي دا کنفرم نه ده چې په سوم تاریخ ریلیز کېږي بل طرف تر دغه دویم پوینټ دویمه خبر دا را رسېدلې چې آیا دغه فلم به په کومه سینما لګي ډېرو کتونکو به سوال کوو چې یاره دغه ډرامه ده د یوټیوب دپاره جوړه شوې ده او ریلیز کېږي به د کتونکو دغه سوال په حواله ډرامه ټایپ فلم ده ولې چې فلم ځکه هغې ته نشم ویلی چې یاره د فلم څه کاسټ پکې نه جهانګیر نه شاهد نه ارباز نه عجب ګل نه ببرک شاه نه ٹھیک شو نو بالکل فلم په سټایل باندې دغه جوړ شوی دی ډېر زیات په لوکیشنو کې جوړ شوی دی بل طرف ته د دغه فلم ختم شوی نه دی ډرام یوټیوب ته به خیږي خو په سینما به لګي او سینما بالکل د دغه کنفرم شوه دا به په آینه سینما لګي خو داسې رایې صرف مونږ ته میلاو شوې ده سینما بالکل کنفرم ده په آینه به ریلیز کیږي او د دې اکتوبر په میاشت کې به ریلیز کیږي د اکتوبر میاشت دا رایې مونږ ته راغلې ده مونږ کتونکو انفارمیشن راکلی دي نو ګورو څنګه چې ناکام دغه یو فلم شو قربان د جانان چې هغه هم د نوي کاس سره دغه فلم جوړ شوی او هغه چې ډېر زیات په لوکیشنو کې جوړ شوی د هغې سونګ د هغې د پروډکشن په حواله ډېرې خبرې دي خو هغه مونږ مخې ته راوړل نه غواړو بل طرف ته محبت خو بندگی شولې دي نوم په حواله چې ډېر زیات یو بهترین نوم دی او خدای دې وکړي چې فلم ته کامیابی میلاو شي او د فلم سټوري ښه وي ٹھیک شوه مین کامیابی ولې ځکه زه غواړم چې یاره د نوي کاس فلم ولګي هغه هیټ شي کامیاب شي نو فلم انډسټری ته به لار کولاو شي لار به دا کولاو شي چې یا نوي پروډیوسران اکثر راضي خپلې روپۍ لګوي فلم پروډیوس کوي خو په خپله به کې سره سې وړوکی کریکټر کوي یا ویلن کریکټر کوي یا د هیروغ دغه کوي نو نوي کسانو ته به هم لاره میلاویږي او د هغې سره به دغه شان نوي پروډیوسران هم راځي او کار به کوي نو کار به روان وي محبت بندگی شو دغه په دغه یو څو خبرې وي دغه مخې ته راغلي ما زره کتونکو سره شریک کړم چې د اکتوبر په میاشت کې ریلیز کیږي تاریخ کنفرم نه دی او په آینه سینما به دغه فلم ریلیز کیږي سمادرا کی اجازت تلوی اللہ پامان